अल दोहा इस्लामिक साउंड सिस्टम, राबिता नंबर 0300-5949-296। درد سره وای یقینا حضرت مولانا طارق زمین صاحب دامت یقینا هغه زمونږ د سر تاج او زمونږ د ټولو د علما او تر اوسه پورې مې دومره دفاع کړی دا تبلیغی جماعت د زمونږ د عالمی دنیا کې د مسلمانانو جماعت د پر مسلمانانو جماعت مونږ تر اوسه دفاع کړی وو کوو به ان شاء الله ولازم تبلیغی مشن یقینا د دې لپاره د جماعت د لپاره تر اوسه پورې سنوم د تنظیم نه دی مولانا الیاس کندیل رحم الله فرمای دا تنظیم نه دی کدا تنظیم و مونږ بده تداو ته ایمان والا تحریک نامه یې خوي او تبلیغی جماعت خپل اصول دي اصول پدې اصول باندې د جماعت روان دي علما مشران د غی نگرانی کې علما دیوبند مشران دا وی په نگرانی کې د جماعت چلی ما همیشه کې کله وخت راغله د علما आवाज اوچت کړي دي امدا وزر د دې جماعت نه الله خیر خوري چې د علما په هدایت او په نگرانی کې روان دي دا وی د هدایت مطابق چلیږي او محترم وو مولانا طارق زمیل صاحب هغه پاټلې پرې خیر دغې نه ښکته راغلی دی اوس ډېر خیرونه دي الله تر اوسه پورې خواره کړي دي خو پته نه لګي د مغرب این جي اوز او ملګری سو دې وخت کې چې څه مصیبت څه تندر ورباندې راپرېښود دې وخت کې هغه د یو ډم سره رحمت الله علیه وي لیکن د یو عالم چې د اسلام دپاره دغې ډېر لوی خدمات وي هغه سره رحم الله هم نشي ویل هغه بس استهزا کوي د ظالم دې وخت اگر چې وځ د کم دین دعوت هغه ور کوي ټول میډیا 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 مولانا جمشید صاحب رحم الله علیه تبلیغ جماعت مشرانو کې یو ځل بزی کسان راغله تر مودودی ذهن والا ورته ویل سره چې د نت زمانہ ده نو تبلیغی جماعتونه سره پاره لګي دلته ورته وایي چې نت شروع کی پر دنیا ته دعوت رسیږي کنه مولانا جمشید صاحب رحم الله علیه ساده ویل بای انټرنیټ قربانی دے سکتا ہے انٹرنیٹ پسینہ بہا سکتا ہے خون دے سکتا ہے انٹرنیٹ قربانی ور کولے شی وین بہ ول شی خلت وی ول شی نہیں شی کولے اللہ تعالی اصل سیس چ اللہ تعالی منظور دے اللہ تعالی زما استا اصل سیس چ اللہ تعالی خوخ دے قربانی دا وین ور کول دی خول بہ ول دی عوام تبلیغی مل غریب بھائی باہر مل تو بلاڑ سے لڑ سے کر گزاریا نہیں واورا اللہ دا وی بلاس باندې سمر خلق مسلمانن کڑی دا میڈیا پر ذریعے سر کلم اسلام نہ خوری کی دا غلط سوچ دے دے شیطان محسوس نبوی محنت ہم دغه دے خلکو دروازو تو ورتل لگا ڈبول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دروازو تو ورخل دے نیٹ پسری خلکو لتا دعوت نہ دے ورکڑے پدل دے نیٹ پس شاتا قربانی نشتر دی وجن اللہ پاک پہ چلے نک وہ زمون اللہ تعالی زمین سے میدان تبلیغ پر خور دا میدان چا انٹرنیٹ ہو گئے سی اول خود تبلیغی جماعت دے مشن نہ دے خلاف دویم پہ ہر قدم پتن لگی سم مصیبت ور باندے پر و تو سو شو کل دے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام گستاخی اپ دی الفاظ سر دے مبلغ لگیا دے وہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام پہ خر سور کو اگلے مختور کرو بسم اللہ دیر صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین بہ حوالے سر غلط الفاظ گستاخی بی ادبی دیکھ لے شیعہ تو ورزی وز د مغربی انجوز هغه امت ته بزین کدا ورا چي دی وخي چې عقاید په اسلام کې هیڅ حیثیت نه لري اصل چې اخلاق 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 دا اخلاق او اخلاق چلی چي لګي دا مغرب تصور دی مغربی انجوز تصور دی اسلام تصور نه دی اسلام بنیادی تور ما ہوتا تا قائد رکھے دیو سڑی عقیدہ کا ٹک نہ دیتا اخلاق اس وائد نہ ور کے دیتا عمال اس وائد نہ ور کے عقیدہ دا بنیاد دے لیکن دیو کیا غصہ کہ کہ قادیانے دے خیر دے غب تندی باندے خور انجنیر مرزا علی چھ بدیو کی لوی پتنہ دے قادیانے تو شیعت طرف تے دعوت ور کے مانا تاری زمین سے پاسی گے غب تندی باندے خولے غاڑا ور تو ور کے لیکن مولانا محمد امین صاحب در رکاڑ وی رحم اللہ داغا نم پکے میں استہزا سر یا دی دیو ڈم نم آگا پا دیر ادب سر رحم اللہ ورطا وی پا میڈیا ہی وی لیکن دا مولانا امین صاحب در رکاڑ وی رحم اللہ دا خدماتو نے انکار کی بھئی مناظرہ تو اسلام میں نہیں ہے اس سے جو برباد ظالمان تو خود انبیاء دا محنت نے انکار کی ابن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم در اجران دی سہم سر مناظرہ نو کڑی ابن عباس رضی اللہ تمہارا خوارج سر مناظرہ ندی کڑی امام اعظم ابو حنیفہ رحم مولا اول دور مناظروں کی نو تیر شوی زمون علماء دیوبند کی مناظرین نہیں دی تیر شوی بیگا میں حالات کا تے بیگا دش پہ نو وقت اخر نہیں ہے سکی حکیم الامت مولانا سبالی تنویر ہے مولا زمانہ کی جکم مناظر و علماء دیوبند اگر خپل لکھی ول حکیم الامت مولانا سبالی انت کی سخت سڑے ول اگر بابا قاعده ما تم مالی پیسے بیرا لے گلی لفافہ کی ما تب ما ہنت اور باندھے پیسے بیرا لے گلی ول تر مسلمانوں دو طرف نہ پرسی کی پائی ادا کے زمون
دا قائد و نظریات و دفاع کے ماتب پیسی بیرا لے گلے محمد دا زمارہ طرف نتلگو بخبرو ذاتی سے جنر کی لیکن محترم اس درد سرو ہے اس دی وقت کی ازمون حکمرانان دا حالات چکل لرالا دا کرونا وائرس تاسو وکاتا دا طول و نظریات متاثر بدی کی تبلیغی جماعت شو اتاسو وکاتا جدی ظالم بے زمیر حکمرانانو پاگا مظلوم خلق باندی وین ہو بایا والپا تبلیغی آنو مردی تر وزا پوری پتہ نلگی زمون دی علاقی عبازی بکی انہ دی را گلی پتہ نلگی دا کرونا کاتا کی وجلی دی کنا جوندی ورزر اپنا دی اس پتہ نشتر ہے سمرا دی بہر ملکونو تین خطیرے دل تین خطیرے مولانا طارق جمیل سے پر ٹیلیویژن باندھے راغ ہے طول قصروار ہے تبلیغی ملگری ظالمانو دی حکمرانانو سر خو تناصر دیو پا حق کی او دو الفاظ تک گا دیو خو بستری خبلی را غستری پیسے خبلی لگئی کور اہل و عیال ہے پریخی دی دا غیر پارا ہوتی دی دیو دا پارا دا جب او خوزو اللہ بہن نتبوز کی رکی مدورس خبست اخلاق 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 اگر علماء چکم میدان عمل کرے دغه حکمرانانو لاسون کرے وانو تلاس و راچے داغی خلاف دی حکمران دا پر علی کارو گرزی رو تاریخ زمان علماء حق دغسی نوی اگر حکمران پسترو کستر کی ورگی اوی جاڑی یا اللہ تو نے ہمیں بہت اچھا حکمران عمران خان کی شکل میں دی مدیو زناکار تا بدیزی انداز کی صفت کے دیو شرابی بدیزی انداز کی صفت کے دیو بے زمیر حکمران چا مسلسل پخت میں نبوت بنا موس رسالت باندی ہم لاور دے تا پا دی انداز سر لگی آئی او بھائی او یہ جمعیت والے مجھے گالی دیتے ہیں ہم کی سریح درو کوئی جمعیت والا تا تکل کنسل کری نہیں اول ز جمعیت والا ہے ماں زمان بزرگ چې تا لپاره کوم احترام او ولې زما په زړه کې هغه احترام د ځان لپاره ته مسلسل له حکمران لپاره لای کار وګرځېدې محترمو دا د مغرب تصور دی یو اهل بدعت رانی څه کله غل الله سنه خپل واکل مونږ بر دې حدیث سره سکو من وقر صاحب بدعت فقط تعان على هدم الاسلام دا رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث دی چا چې بدعتی سړي احترام وکړو تعظیم وکړو دې سړي د اسلام بنیاد په نړولو کې هغه سره ملګرتیا او تعاون وکړو وزے جو اس پتن دی خلو مبا میڈی خلق گوری دا دوم رب پتنا ورنہ خوری کی بدی کی تاریخ جمیل مل گرے شو غرسر کنا شو غرسر مل گرے یا خور اس دا حدیث ختم کے غور ورتنا عزب اللہ ورتگا مم بدا گا حدیث بیا پریخ دو امت کے دریا ویا ڈلی با پیدا کی گی دا رسول اللہ دا گا حدیث تا غور ورتکنا عزب اللہ بیا تاریخ جمیل جکم نوے دین پدی وقت کی جوڑائی امت تے پشکے بیا بکم دا گا امت نا عزب اللہ برم محترم دا تصورات مم تا رجال با مم دا کتاب اللہ پائی نکی گوی علماء امت یو طرف تری دی وخی دی بل طرف تری او تبلیغی جماعت دی شوران هم دی وستل دی تبلیغی جماعت طرف تر آغی نسبت غلط دی اچ بکم لارا باندی وس روان دی غدیر لری تل دی اللہ دیو کی چا غلاری نارا واپس چی واپس بلا انتراشی سمر خیرون چی ورن اللہ وار کلیو کل کل انسان تکبر کی راشی تکبر دا تکبر انسان تباہ و برباد کی ابلیس تباہ کو اللہ دی مند تکبر نو ساتی امیر ہوئے تروسه پوری پتہ نه لګی زمون دی علاقه باز به کیو ندی راغلی پتہ نه لګی د کرونا کات کی وجلی دی کنه ژوند دی ور سره پردې هیڅ پتہ نشته ره سمرا سمرا دی بہر ملکونو تین خطیرے دل تین خطیرے مولانا طارق جمیل سے پر ٹیلیویژن باندھے راغ ہے طول قصروار ہے تبلیغی ملگری ظالمانو دی حکمرانانو سر خو تناصر دیو پا حق کی او دو الفاظ تک گا دیو خو بستری خبلی را غستری پیسے خبلی لگئی کور اہل و عیال ہے پریخی دی دا غیر پارا ہوتی دی دیو دا پارا دا جب او خوزو اللہ بہن نتبوز کی رکی مدورس خبست اخلاق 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 اگر علماء چکم میدان عمل کرے دغه حکمرانانو لاسون کرے وانو تلاس و راچے داغی خلاف دی حکمران دا پر علی کارو گرزی رو تاریخ زمان علماء حق دغسی نوی اگر حکمران پسترو کستر کی ورگی اوی جاڑی یا اللہ تو نے ہمیں بہت اچھا حکمران عمران خان کی شکل میں دی مدیو زناکار تا بدیزی انداز کی صفت کے دیو شرابی بدیزی انداز کی صفت کے دیو بے زمیر حکمران چا مسلسل پخت میں نبوت بنا موس رسالت باندی ہم لاور دے تا پا دی انداز سر لگی آئی او بھائی او یہ جمعیت والے مجھے گالی دیتے ہیں ہم کی سریح درو کوئی جمعیت والا تا تکل کنسل کری نہیں اول ز جمعیت والا ہے ماں زمان پزر کی چې تاره پر کوم احترام او ولې زما په زړه کې هغه احترام د ځان لپاره ته مسلسل له حکمران د لپاره لای کار وګرځېدې محترمو دا د مغرب تصور دی یو اهل بدعت رانی څه کله غل الله سنه خپل واکل مونږ بر دې حدیث سره سکو من وقر صاحب بدعت فقط تعان على هدم الاسلام دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث دی چا چې بدعتی سړي احترام وکړو تعظیم وکړو دې سړي د اسلام بنیاد په نړولو کې هغه سره ملګرتیا او تعاون وکړو
وزي جوز پتندیخ کلو مبا میڈی خلق گوری دا دوم را پتنا ورنا خوری گی بدی کتاری جمیل ملگیر شو غر سر کنشو غر سر ملگیر یا خور اس دا حدیث ختم که گور ورتنا عزب اللہ ورتکا من بدغا حدیث بیا پریخ دو امت کی دریا ویا ڈلی با پیدا کی گی دا رسول اللہ دا حدیث تا گور ورتکا عزب اللہ بیا تاری جمیل جکم نوی دین پدی وقتی جوڑای امت تا پشکی بیا بکن دغا امت نا عزب اللہ برن محترم دا تصورات من تا رجال با من دا کتاب اللہ پای نکی گوی علماء امت یو طرف تری دیو خیدے بل طرف تری او تبلیغی جماعت دی شوران ہم دے مستل ہے تبلیغی جماعت طرف تر آگی نسبت غلط دے اچھ بکم لارا باندے وہ سروان دے گڑیر لری تلے دے اللہ دیو کی چاہ لاری نارا واپس چی واپس باللہ انتراشی سم را خیرون چی ورن اللہ ہوا را کلیو کل کل انسان تکبر کی راشی تکبر تا تکبر انسان تباہ و برباد کی ابلیس تباہ کو اللہ دی مند تکبر نو ساتھی امیر ہوئے دوہا اسلامک ساؤنڈ سسٹم ہر قسم کی اسلامی محافل مجالس جلسوں اور کانفرنس کے لیے اعلیٰ ساؤنڈ سسٹم فراہم کرنے کا معیاری سینٹر جدید ڈی ایس ایل آر اور ڈرون کیمرہ سے ویڈیو ریکارڈنگ کی سہولت موجود ہے الدوہا اسلامک ساؤنڈ سسٹم رابطہ نمبر 03005949296